بسم الله الرحمن الرحیم ګران کتونکو السلام علیکم نننې خصوصی مرکه کې زه تاسو ته هرکلی ویم او خصوصی مې ځکه ووی چې دا په څو حوالو سره خصوصی ده یو خو دا ده چې دا هغه مرکه نه ده کومه چې د تیرو شلو کالونه تاسو ګورئ سیاسي لیډرانو سره وزیرانو سره یا د سیاسي څیړنو حوالې سره او بله دا ده چې دا د اسلام آباد نه مونږ بهر راغلیو د خبر ټلویزیون د پیښور څانګه چې دا هلته کې د دې ریکارډنګ کېږي یو بل خصوصیت هم دی هغه به هم زه تاسو ته وایم خو د هر څه نه مخکې دا نننی پروګرام دا خصوصي مرکه د وړکي اختر د هغې د خوشحالو په حوالې سره ده نو زه د خپل طرف نه تاسو ته د زړه د کومې نه د وړکي اختر مبارکي وایم او بیا د دې سره سره د پیښور څانګه چېرته چې زه راغلی یم او هغوی د یو دومره غټ سیټ او د دونه درنو میلمنو چې کوم دی هغه مونږ ته هغوی انوایټ کړي دي د هغوی د طرفه او د هغوی لیډ به زه دا ووایم چېره نوم یې خامخا واخلو فهمید خان دا ټوله ستړې د فهمید خان او د هغوی د ټیم ده نو د هغوی د طرفه هم زه تاسو ته هرکلی ویم بل زما دپاره دا نننۍ مرکه په ډیرو حوالو سره چې کومه دی دا یو خصوصی مرکه ده یو خو تاسو ته ما ووی چې دا اختر خو بله دا ده چې نن زما سره کوم شخصیات دي نو دا ډیر لوی شخصیات دي او د دوی مخې ته چې کوم دی مونږ ډیر واړه یو وجه دا ده چې دا هغه شخصیات دي چې دوی د دې پښتنې سیمې کم خدمت کړی دی او دا نه چې کال دوه درې څلور بلکې زه ووایم چې په څو لسیزو راسې که دا خاوره چا جمدی کړې ده او پر روان وخت کې د دې خاورې څه نام او نشانی نو دا به د دې شخصیاتو د وجه نه او په دوی باندې نه صرف مونږه بلکې ټوله پښتونخوا زه به ویم چې د امو نه واخله د اباسین نه واخله تر امو پورې په دوی باندې فخر کوي تاسو سره به تعارف کوم ځکه چې ظاهره خبره ده زما خبرې دونه اهم نه دي د دوی خبرې ډېرې اهمې دي بیا دوی ته چې کوم انعامات میلاو شوي دي انعامات خو د دوی دپاره دونه غټ نه دي خو چې دوی اغستی دي نو هغه انعامات پې زه دا ووایم چې هغه پې غټ شوي دي ما سره د پرایډ پرفارمنس نشانې تمغه امتیاز اغستونکي د خیبر پښتونخوا بچي او بچی چې کوم دي هغه ناستې دي تاسو سره تعارف کوم ما سره ګس لاسته اباسین یوسفزی صاحب اباسین یوسفزی صاحب لمبې خو ډېره مننه چې زمونږ دې پروګرام کې تاسو راغلې ټایم ورکړه اباسین یوسفزی صاحب ګرانو کتونکو بالکل واقعي د څه تعارف محتاج نه دي د پېښور د پښتو شاعري د پښتو تنقید او زه دا ووایم که د ټلویزیون هوسټنګ وای خو د دې نه غټه خبره دا ده چې دا د پښتو ژبې استاد هم دی او حکومت پاکستان هم او حکومت افغانستان هم دوی ته د پښتو ژبې چې کوم خدمات دي د هغې په سیله کې دوی ته پرایډ اف پرفارمنس ورکړی دی مطلب دا صحیح هغه مونږ چې وایو هغه پولیټیکل یو ټرم دی اپیک چې ورته استعمالیږي یعنی افغانستان او پاکستان نو صحیح نمایندګي کې اباسین یوسفزی صاحب ډېره مننه چې تاسو دلته زموږ سره پروګرام کې شرکت کوئ اباسین یوسفزی صاحب خبرې به کوو خو چې لږ دا تعارف د دې سلسلې نه وځو بشرا فاروق صاحبه زه دا ووایم چې کله مونږ واړه وو د ریډیو دور وو نو بشرا فاروق صاحبه چې کوم دی د دې اواز زه دا ووایم چې د هر چا په غوږونو کې به تر ننه پورې یو ډېره بهترینه اناونسر او ما په خیال لمبې د پښتو او د هنکو ژبې اناونسر د ریډیو پاکستان نه بشرا فاروق صاحبه د ډېرو کتابونو د ټولو نه غټ کار چې دی هغه کتاب لیکل دی کتاب لیکل او ما په خیال بچې راوړل او بچې لویول چې کوم دی دا دوه داسې کارونه دي چې دا د ډېرو کمو په دغه باندې نو دی په هنکو ژبه کې او په اردو ژبه کې نثر هم کړی دی او شاعري هم کړې ده نو ډېره مننه بشرا صاحبه چې تاسو زموږ دې پروګرام کې شرکت کوئ اشرت عباس صاحب اګین زه دا ووایم چې خاص کر زمونږ کوم جنریشن خیر دونه عمر خو نه دی خو مونږ په ټلویزیون باندې په هر کردار کې کتلی دی په ویلن کې مو کتلی دی په خبره په د هیرو په کردار کې کتلی دی هر یو دغه کې او بله غټه خبره کله چې مونږ د پښتونخوا خلک که هغه په ټانک کې که په چترال کې که هغه په بټګرام کې که په هره نو مونږ چې کله خبره کوو نو مونږ یاره پښتو انکو به کوو نو چې کم خلک د پښتو د انکو دوانو خدمتو کې نو زه دا ګڼم چې یاره لکه دا واقعي د دې خاورې
هغه اصلي بچي او هغه اصلي خدمت چې کوم دی کو نشرت عباس یو داسې شخصیت ته چې نه صرف د هینکو بلکې وسره د پښتو ژبه او بیا د مونږ قومي ژبه د اردو ژبه هغه کې هم ادا کړی نشرت عباس ډیره مننه تاسو پروگرام کې زمونږ سره رالې یو پرایډ اف پرفارمنس پرایډ اف پرفارمنس تاسو سره جی د دې مبارک در کوم د اختر ورځ دنو خبرې بابا کې کو او دغه شانتي یو بل داسې شخصیت زوی ما چې د تیر سو لسیزو راسه ک د پښتنو یا د پښتني سیمه په زنانه یا ماشومانی یا مشرانی د هغوی په مخونو باندې خندا راوستې ده یو داسې شخصیت چې د تیرو سو لسیزو راسې زه وایم چې یاره کم از کم هم د دې فن او د دې زمونږ چې کوم کلچر د دې چې کوم خدمت کړی دی سید رحمان شینو بالکل د تعارف محتاج نه دی خو دا یو رسم دی چې زه تعارف په کوم او زما دپاره دا ډیره د فخر خبره ده سید رحمان شینو صاحب ډیره مننه چې مونږ سره پروګرام کې تاسو شرکت کوئ پرایډ آف پرفارمنس ګورنمنټ آف پاکستان دوی ته د دوی د خدماتو په سله کې چې دی پرایډ آف پرفارمنس ورکړی شوکت محمود صاحب یو ډیر خوږ آواز او د خوږ آواز سره ډیر خوږ رویه لکه مونږ چې وته خوږ مخې او هر وخت خبره په مخ باندې خندای د حسن عدت ایوارد چې ملو شي دغه د حسن کارکردګي په دغه باندې ډیر یو خستا آواز دی نو اخیم زمون سره د پروګرام کې دی شوکت صاحب ډیر مننه تاسو هم ډیر مشکور یو چې تاسو راغلی جی زما سره جی خیل استا اگین زه دا ما چې د دې خاورې هغه بچی چې زه نه ګڼم چې یاره لکه داسې کس پوهی چې د دې شخصیاتو د خدماتو نه ټیک ته سرکار ریکګنیشن په خپل ځای باندې خو دوی ته ریکګنیشن چې د ځمکې ورکړی دی او د دې ځمکې بچو ته ورکړی دی نو هغه هم هغه بیا تاسو ته هماغه خبره ده انکو پښتو به کوو نو دې طرف ته چې ما سره بل کوم شخصیت دی هغه بالکل انکو پښتو کړې ده نو که زه درته وایم که یو طرف ته زمونږ سره ټانک دی بل طرف ته پټاګرام دی بل طرف ته چترال دی او بل طرف ته امو دی نو هم هغه د انکو پښتو خدمت چې زمونږ سره په دې حوالې سره ناصر علي سید صاحب اوس ناصر علي سید صاحب سیسو وایم استاد بهترین استاد بهترین نقاد بهترین شاعر بهترین ادیب او بهترین چې کوم دی ټی وی پریزنټر نو دومره ټوپی چې خدای پاک چاله ورکړي نو ما په خیال دا خو د دوی دپاره هم غټه خبره ده خو زه وایم چې دا زمونږ د خاورې دپاره غټه خبره ده ناصر علي سید صاحب ډیره مننه او خوشحاله یو چې تاسو مونږ سره جی شخصیت نجیب الله انجم صاحب اوس کې تعارف کوم نو څه به وایم هغه وایي چې ګوړه چې د کوم طرفه وبخږي خو اوس چې هر څه وایي د نجیب الله انجم صاحب باره کې یو ډیر بهترین اداکار او ما په خیال د عمدقه د پښتو ژبې د هینکو ژبې او د اردو ژبې چې دوی کوم خدمت کړی او د زه دا وایم چې د تیرو سو لسیزو راسې یعنی پوره ژوند چې کوم دی دوی د دې پښتو د خدمت لپاره او د هینکو د خدمت لپاره زه یو خبره وکړم مونږ خو دا وایو چې یاره پښتو هینکو خدمت یعنی ګنې دا بس یو ډیر آسان کار دی خو د دې شاته چې کومې مصیبتونه یي کومې سختۍ یي کومې خبرې یي څومره د چا خبرې به وړې نو هغه که زما په خیال د یو عام سړي د هغې د بس کار نه دی نجیب الله انجم صاحب پرایډ آف پرفارمنس ګورنمنټ آف پاکستان نجیب الله انجم صاحب ډیره مننه پروګرام کې تاسو زمونږ سره خوشحاله یو چې د اختر حوالې سره به خلکو ته خوږې خوږې خبرې کوې وږمه بیبي د زه به دا ووایم چې بلبلې سرحد خو اوس ختم شو بلبلې پښتونخوا زمونږ چې دا ډیر یو خوږ آواز او ډیر یو ډاون ټو ارت ګلوکاره ده زمونږ سره او ما په خیال داسې کس بنی د خیبر پښتونخوا یا په دې پښتنه سیمه باندې چې هغوی به د وږمې بیبي آواز نه اورېدلی تمغه برای حسن کارکردګي دوی ته تیر کال میلو شوې ده د سندرغاړی په فیلډ کې وږمې بیبي ډیره مننه تاسو ته خوشحاله یو چې تاسو زمونږ سره نظر ګل استاد اگین هغه خلک دی بعضې خلک خو داسې لکه مونږ یو نو زه په سکرین باندې راشو ناصر علي سید صاحب دی په سکرین باندې راشي نجیب الله انجم صاحب دی یاباسین صاحب دی بشرا فاروق صاحبه عشرت عباس صاحب او سید رحمان شینو صاحب نو شوکت صاحب دا خو په سکرین ناشي نو خلک خو بعضې هغه اصلي چې کوم غازیان دي او چې بالکل هغه سیلف لیس ته زه وایو تقریبا که زه دا ووایم چې پنځوس کاله به تاسو د میوزیک
د پښتو د هنکو د اردو 50 کال چې کم دی د میوزیک خدمت کول او بیلوسه خدمت کول او زبا کزه دا وبه ما چیرې پزرګونو دغه به تاسو کمپوز کړي نو دغه بنی د ریډیو د پاره به مون کړي دي پاکستان ټلویزیون د پاره د نور د پاره تھیټر د پاره او دا نور گلوکاران چې کم دي چې لکه دا پرایویټ اقبال شاګرد ګلپانا غزال جابې سمره کې ماشاءالله نو دا ډیو ډیر لوی نوم دی او دا زه خوشاله پدې ما چې زمونږ په پروګرام کې دوی دلته کې شرکت کړي او تقریبا 55 کال وشو د دوی پدې میدان کې چې دوی د پښتو ژبې او د خاص کر زمونږ د میوزیک چې دی د هغه خدمت کې نظر ګل استاد الله مو روغ لره خوشاله چې تاسو مونږ سره سرحدی سے یو ځانګړی هنر لري سرنده دغه ګولو باندې او ډیر ښه چې کوم دی او ډیر ښه میوزیشن دی او د زړه د خلاصه ځکه چې هغه وایي چې پوټنګ یور اون هرټ اینډ مایند ان اټ هغه انګریزی کې چې وایي چې یاره مازغه او زړه دواړه په دې کې یخي دي نو اعجاز سرحدی صاحب او ډیر په زه به دا ووایم چې کمپیریټیولي ینګ ایج کې دوی ته چې کوم دی دا اعزاز الله تعالی ورکړی دی نو یو خو مبارک مو شی جی او خوشحاله یو چې تاسو زمونږ سره اباسین صاحب که تاسو اجازه تی نو زه به کینو بیا به خبرې کونو لکه دغه نو جی اوس څنګه چې ما استاد ښکاري استاد کلاس دوستانو مې فیل لګره نو اباسین صاحب که تاسو نه شروع کوم لمبی خدا ته چې تاسو د کوم وارد ملو شوې دې زیاره خبره ده تاسو په خدماتو کې دا نه په سفارش باندې دی او نه د چا په ریفرنس باندې دی تاسو ډیر یو ښکارا شخصیت یې نو داغه دا یو ریکګنیشن دی او سړی چې ښکارا کیږي نو دا ګوره ډیر عام اسان کار نه دی دې لپاره ډیر زیات محنت پکار وي نو نننې ورځې مناسبت سره ولدې خپل واړ مناسبت سره که زمونږ ګرانو کتونکو ته موسوې نو زبه مدا به په خوې باندې اسانې دي الله په سیر کې مې پونه نه درې شلې اباسی نه مزل پاتې یو پلسته واه ډیر دا سچې مونږ کړي دا خو حسم نه دي زمونږ مشران ډیر محنت کړي دي زمونږ سینیئر خلکو ډیر محنت کړي دي بیا دا یې نه پس د حکومت ته طرف نه اعزاز ورکېدل ډېر لوی کار دی چې وشي او بیا د افغانستان او پاکستان دواړو د حکومتونو له اړخه او لکه اولس خو اومني خو په کار دی چې سرکار هم اومني چې او دا بیخي خو تاسو ته به زه په علم کې دا خبره راولم چې دغه اعزاز خو په خپل ځای خو د اولس له طرفه چې کوم اعزاز دی زه چې په بازار کې ځان له جامع اخلم نو ما نه خلک پیسې نه اخلي اکثر پیزار چې اخلم نه اخلي ما له واسکټ داسې ځونه چې دا ټول ما له خلک راوړي یا خلک راله اخلي د هغې نه علاوه په لاره ولکې چې خلک کله کومه مینه کوي یو ړوند مې د سړک نه اړو نو چې وامېړو څنګه نو ما سره سلیم شاه ملګری او سلیم شاه کاکا خیل زمونږ دانشور ملګری نو هغه را سره په لارې باندې و نو هغه ړوند چې مې واړو نو ما ورته وایي چېرته ځي نو هغه وایي زما اګریکلچر ته نو په یونیورسټۍ کې ما د سیکل واله تاواله کو چې لکه دا زمونږ مالیان او چوکیداران او اکثر د دغه علاقو دي نو مایدا اګریکلچر کې کوز کوي نو هغه زه د لاسه ونیوم ماته وایي اباسین صاحب نو ما ورته وایي او نو ډېره مینه یې وکړه ماته وایي زه خو ډېرې خبرې کول غواړم خو اوس په منډه یم نو سلیم شاه چې کله هغه رخصت شو نو سلیم شاه کاکا خیل ماته وایي چې پلار اوس به ډېر په احتیاط ګرځي اوس دې ړاندم پېژني بالکل دا زمونږ دپاره ډېر لوی اعزاز دی په لاره ولکې یو مشره ښځه په صدر کې روانه وه ماته یې داسې وکتو زوی اباسین ما وته او زر ښکل کړم او ډېرې ښکلې ښکلې خبرې راته وکړې اباسین صاحب دا خو خم یو خو بعضې ټایم کې سړي له ژوند هم ډېر لږ دغه کې که نه وایي او جي ګران شي ګرځېدل ګران شي خو دا ده چې اوس موږ نه ګرځو ما اوس ناصر صاحب په کور کې ناست یو کتابونه ګورو یا څه لیکو ناصر حسین صاحب تاسو نه که زه راشم دې سایټ نه چې لکه ستاسو سفر چې کوم دی څنګه ما وویل چې یاره لکه یو نارمل انسان له دا دومره ډیر دغه کول چې یاره کتاب لیکل لکه ما ته چې خپله پته ده د تیرو لسو کالو نه مې کوشش کړی دی او هغه بلو فرنټ چې ته مونږ وایو لمبې یو شپېته او یا پیجه مې لیکلي دي د هغې نه پس بیا مې هغه سټیمینا بس اګزان شو انجم صاحب اوس تاسو ماشاءالله کتابونه د شاعرۍ د نثر د هغې سره استاذ د هغې سره چې کوم دی د ټلویزیون او دغه ریډیو اناونسمنټ دغه کول نو سیره خبره ده تاسو چې کوم ایوارډ درکړی دی نو دا په سوال تاسو ته نه دی میلو شوی ځکه چې دونه فیلډ کې یو سړی په یو ټایم باندې خپل انرژیز دغه کوي نو زه ځکه زه د ایوارډ ته دونه اهمیت ځکه نه ورکوم ځای م چې تا
تاسو باندې دا ایوارډ چې کوم دی لکه دا ښه شوی دی پی اوس که څوک وایي چې نصر علي سید ته ایوارډ میلو شوی دی نو څوک دا نشي ویلی چې یاره کنه دا خو سره بعضې خلکو ته میلو شي یاره وي بس وي دا خبره د ده سټچر به پې ښه شي نو تاسو دا یو خو د سفر حوالې سره او لږ عباسین صاحب خو نه وي خو زمونږ د خلکو ته به لږ د اختر مبارکي م ورکوئ جی پلږ عباسین صاحب پکې دی کې لږ کنجوسی نه کار واخسته دا پکې لږ پکار دا به یو پروټوکول کو چې زه سوال کوم منجوم صاحب کنه نو هغې کې د اختر د مبارکي به پکې خامخا اختر مبارکي خو ضروري ده نو یقین خوشاله ورځ ده ټول ملګرو ګران عبادت ده ګران عبادت ده ټول نه احتیاط غواړي دا خبر کوم چې دا اختر ته خو خلک خوشحالي دي چې اختر راغو خدا دا چې زما چې دا روجه یې د خلکو دا زړه ولې داسې تور وي چې دا روجه به کله ختمه نه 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 هغې کې داسې هم نه ده داسې هم نه ده داسې هم نه ده ګوره مونږ ورته وایو سام یې غټ دی که نه سام پرشر یې ډېر غټ دی مونږ خو واړه خلک یو په دې وړي کې سړي باندې چې دا غټ سام را شي که نه بلکل اوس دلته کې چې تاسو ته ما پروګرام کوو نو چې دا دونه غټ غټ شخصیت ما سره و نو دلته زما خپې هم رپېدلې دلته کې زما زړه هم رپېده دلته کې زما چې کوم دی غوږونه هم سره شي که نه بشرته بس داسې کېږي تاسو سره به هم شوي دا داسې کېږي باندې راځي او د روزه سام حواله سره روزه سام ډیر زړه ته کنه اسې خو اسې خو اسې خو دم وای کنه چې د روزه هر مخه مختر هر مخه مختر خو ستړي ستړي پېټ منی دلاس پېټ منی د روزه د کشمیر پورا به جی نه ما دې ک یو مصرو وی چې اختر حواله ده د روزه هر مخه مختر دی او هغه اختر نه پسو ده اړه چا دې پر کوټ اختر دی خلوې اختر دی هغه سه غټ اختر شو چې یقینا نن ټول دلته ملګری ناشتي او دیتم مبارک شاه او چې کوم خرګ دم شیشه په لاره مو سره ملګری دي نو دغه هم دی د اختر دغه بختور روز ډیر مبارک شي تاسو ډیر ګران سوالو کو د سفر حواله سره خو ما په خیال سه خلق داسي چې زموږ ته غیدا پر قدرت خپل لارې سمایي او هغه چېرته هغه پولو کولو په هغه الکیمست کې ویلي دي که نه چې هر کله تاسو یو شی اراده وکړئ نو د کائنات هر یو شی تاسو مدد کوي نو تاسو سپورټ کوي یا تاسو دپاره لاس په نامه ولاړ چې راځئ ما ته وایي نو ما ته خو خیر دغه فایده وه چې زه چونکې یو داسې کورنۍ کې پیدا شوم چې زما والد صاحب هغه جي سید دلاور شاه دی الله وبخښین هغې د عربۍ د فارسۍ د پښتو ژبې عالم و مونږ ته خو خیر اجازت نو هغې به محفل کې ناست دي خو هغې کتابونو ته هغې هغه لمس به ما صرف محسوس کولو نو په دغه ماحول کې لوی شو نو بس بیا ضروري وه چې څه نه څه لیک لوست سره مو تعلق ساتلی وی بیا د کوډي نه چې پېښور ته اسلام آباد ته بیا پېښور ته نو ما دپاره دا لوی سفر چې دی دا ټول د ادب سفر و نو یس خپل کوشش مو کړی دی او زیات وخت مو ورکړی دی ادب ته یې دیکې هېڅ شک نشته اوس شاته زه ګورم مطلب دی زه ډایمنډ جوبلی ما خپله مراب کړې ده نو زه د خپل سفر ته شاته زه ګورم نو ما ته داسې ښکاري لکه چې ما چېرته د ادب نه یعنی کتاب بغیر نه مې څه داسې شپه ماته یاده شي چې بغیر د کتاب د لوستو ما شپه تېره کړې او نه داسې ورځي چې زه مازه نه پس سار کېنم او قلم راوالم نو یقینا دا د هغې څه سله ده ډېر کار مو نه دی کړی خو خپل محنت مو پوره کړی دی خپل محنت خپل محنت دا د هغې سلم لکه زه درته وایم دا ریکګنیشن چې کوم بلکل الله سره نوم واخلې د ناصر علي سید نو زه وایم چې یاره که څوک دا ووایي اوس لکه که پرس که زه دا ووایم چې یاره څوک دی نو ما باندې به خلک څه وایي چې لکه سنه ته د لکه اوس ناصر علي سید دا نجیب الانجم صاحب او لکه بعضې خلک داسې هم ګورې ډېر زموږ غونده کې هغه انپړه به ورته ووایي په دې دغه کې انپړه یو خو لکه پړه کې خو داسې چې دا ورته د غني نجیب الانجم صاحب تاسو یو ما په خیال یو 50 کاله خو به تاسو هم د دې فن خدمت کړي جی جو 74 نه خو ما ټي وي شروع کړی او تاسو هم هغه یې هغه مونږ چې په کاټلنګ کې ناست یو ویل که څه خبره شو انکو پښتو به کوو نو تاسو هم انکو پښتو کړې ده لکه اصلي زه عباسین صاحب خفه کېږی مه نه تاسو خو د پښتو ډېر لوی خدمت کړی خو زما ته هغه خلک ډېر زیات بیا د هغې چې هغوی دا ځکه چې دا خو ګلدسته ده دا زما خو زه خو چې یم انکو پښتو به کوو نو چې زما لس انکو پښتو وکړي نو دا نورې ژبې حسن خان صاحب زمونږ چاچیګانې دي مامیګانې دي تروریانې دي او مورنۍ ژبه مور مورنۍ ژبه مور نو ستاسو چې لکه تاسو دا که دې سفر به علي سره وړم بیا خو راته زمونږ دا خوشحاله به شي کتونکي چې تاسو ستاسو د خولې نه هغوی اختر مبارکي چې کوم دی لکه نه بالکل دا ټول داسې درانه مېلمانه چې ناست دي دې ته
دا چې کوم ناظرین زمون ګوري او خاص توګه باندې هغه خلک چې کوم ملک نه بهر دي هغه چې کوم ناس دي هغه داسې ورځې ته ډیر هغه مطلب دا دی چې په انتظار کې چې وطن نه لرې هغه ته ډیر ډیر اختر مبارک شي او ډیر خوږ ورځ دی ماشاءالله مینې ورځ دی او دا د الله تعالی یو گفت دی دا چې ټول میاشت چې عبادت کیږي دا هغه یو تحفه ده بالکل انعام دی بالکل او بیا تاسو دا ګلونه چې یو ځای کړی یو شروع کې تاسو ویلي چې په ایزا په کارکردګۍ باندې چې څنګه باسین صاحب زموږ یو پہچان دی زموږ د دې سیمې او زموږ د پاکستان نو چې میرټ باندې ملو شي کنه نو ډیر زړه خوشحالي ډیر زړه خوشحالي بالکل ولې چې موږ دې کې دوه نمبر هم لیدلی دي کنه او کتلې خلک پکې یو ځای بل ځای ته ویر وی چې زما د انوم پکې ورکا کنه زما د انوم پکې ورکا موږ ته خو خیر لګه پته لګي کنه چې زما د انوم پکې ورکا هغه ول ډیر ضروری دی چې ولې زه شاعری کوم لګیا د اباسین صاحب کتاب ویم زه حق لرم چې ماتم ملو شي ماتم ملو شي کنه دا ډیر ضروری دی او بیا داسې شوی چې هغه لیونه شوی دی داسه چې ما ترا کې هغه ته چې ملو شو نو هغه بیا مازغه کار پرې خو هغه بیا تخته باندې کې خو چې دا خرص د پاره ما یې کې دی چې دا موږ لیدلې سو کې انکار دی وکي ما ته دې خبره بالکل 100% بعضی شخصیت چې کمی د دوی د وجنه ایوارډ درون شي جیو جیو او بیا دا داسې امپورټنت خلک دي زمونږ د معاشري د سوسایټي فاین آرت فاین آرت فاین آرت ژوند فاین کولو دپاره دی ټول انډیا کې یو لتا منگیشتر یو محمد رفیع ټول سیمه کې یو خیال محمد ولې نور خلک چرته لاړه پیدا دي کی کنه بل دا الله دا اړه دا خلک گفت دی بالکل گفتد دیس گاڈ چې زما مخلوق ستړي دی شینو سے به ولې کولو شینو سے به ابا سین سے به ولګ ناصر سے به ولګ دا درا نه خلک کې ولې چې انټرټین کا انټرټین کا نن فاین آرټ معاشرې نه ګوري یوړخت شوی دی هغې بیړه چپه شوې ده هغې سره سامره ټینس شوی دی ټوله معاشره هیڅوک هم نه پوهېږي دا ګاډۍ به څنګه ځي زه اکثر وایم زموږ مثال هغې ګاډۍ دی چې پای نشته انجن نشته او روان دی روان دی بالکل ولې چې فاین آرټ والا خلک یوړخت شو ولې چې هغه سافټنس پیدا کوي ژوند کې مینه محبت احترام اخلاص خایس چې ته مونږ وایو ژوند هغه یو دی کنه دوه سایډ اټ از اټس اگلی سایډ کنه نو هغه اگلی سایډ خو ویر از اټس دغه بیوټیفل سایډ څه کوم دی هغه نو خو دا دغه کې او تاسو نن تاسو وګوري کنه اخلاق په حواله سره سلام نشستو برخاست په حواله سره وګوري کومه به محسوس کوي به تاسو بالکل ولې چې وخت کې ژوند چې یو هغه نیچرل وو چې ماما کرا به نتلم نو هغه به ګیله کوله ګیله کوله چې کور لاندې نه تیر شو دا تا نه ونه شو چې پاس به راغلی بالکل او اوس دا دی یو میسج سل کسان ہوتا درز کا نا جی اللہ اللہ خیر چلا پر یہ اختر کے چبو مکاڈو نہ لے گلے او دی دکانوں نو بغرزی دلو جی او دیر خلقو پکے خوشبو ما لگول او وا وا پر دا پانے پہ پکے دے دغا دا کے خود لے لگا تے گلاب لگا او کنا نو دا تے مینے اظہار اول چ معاشرہ کی دا مینا احترام اصل کے دو نا غشے منگا سرا میکینیکل شو کنا او کنا میکینیکل جیرا لگا دا گے دو جنا بشرا فرخ صاحب لکه ستاسو یو زمونږ معاشره کې خواسم تاسو ته پته ده چې زنانو باره کې زمونږ چې څونه وس شوی دی کنه نو مونږ د زنانو باره کې لکه یا کور دی یا ګور دی دا د خپل سپلې لکه بخي بخي ګنه خدای لکه د معاشره هغه سيزونه وای ما یره زنانه سره د خود خپل سپلې د بدل به کې یره زنانه خو چې کم دی د کور د پاره دا یا د ګور د پاره دا د دې پلانیش نه وینو دا چل بګه دو عقل داسې دی او دغه دا تاسو مونږ معاشره کې د بد قسمت نه دا لکه اوس تاسو خو ته ښځې چې راوځي نو ما په خیال هغه مونږ کنه زه بلسینګ ان د سوسایټي چې یاره نه دا داسې نه ده دلته کې چې زمونږ دا خور ده نو هغه شاعري بهترینه شاعري نثر بهترین نثر ټي وي اناؤنسینګ هغه بهترین اناؤنسر د مذهبي دغه وی ناتخانی تاسو نات کوم دغه کړی دی کنه لکه حکیم تاسو دغه کوي په هند کو کوم کومه په اردو کوم کومه اوس داسې شخصیت چې مخې ته راشي ما په خیال داغه زمونږ چې د سوونو کالو اغه سټیریو ټایپس دي دا هغه بریک کوي نو زمې ما چې ډبل هیډز اپ ټو یو چې هر لکه تاسو او تقریبا ولس کتابونه تاسو ولس کتابونه لیکلي نو جی او ما ویډیو
چه سب سے پہلے تو السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ تمام ناظرین کو اور سب کو عید کی بہت بہت مبارکباد آپ سب کو ناظرین کو سننے والوں کو دیکھنے والوں کو جو آپ نے بات کی زکتا سردا خبر اکڑم چے ماں کلاکار شروع کرو آغا وقت خواتین دا پارا ہو اڈو سازگار ہونا بالکل 72 کی بات کر رہی ہوں جب عورت کے لیے صرف ٹیچنگ کے علاوہ کہیں بھی جانا گالی سمجھا جاتا اور کہیں نرسنگ یا ڈاکٹر وہ بھی نہیں نرسنگ میں بھی گالی سمجھا جاتا وہ سب پورے نرسنگ منگا آغا وقت ماں سکول کے سبق میں 72 کے چیزر ریڈیو وہاں جوائن کو اور ریڈیو پاکستان پہ خبر نظمہ پروگرام ہونوں کے دو خو یو تسیو کم چھتا سوئے چھے ریڈیو فرسٹ اناؤنسر ریڈیو خمانہ دیر مخ کے پاکستان ٹیلی ویژن پشاور جب سینٹر شروع ہوا 74 میں تو پہلی اناؤنسر میں پشاور ٹیلی ویژن کی تھی جہاں سے میں نے اوپننگ اناؤنسمنٹ کی اور اس سے پہلے میں ڈراموں میں کام کرتی تھی اور کم چیتا سدا خبرہ اکڑا دا جب ہو نو مالا پختو نہ راتلا ان کو وانیم ان کو اردو زما کو گرے دا کیدا دا بل سے انداز خو ان کو پختو یو گنما جی بالکل نہ اس خبر کو ما جب تا سو جیز چ دکه می علاقے ما گنا نو گرے غز و ما د جی ٹی روڈ نمزا 30 کیلومیٹر ال ما اباسین صاحب تا پتہ دا ال تی چمنگ یو بل سره کو گنا چ نصر سید صاحب ما سره بدغه کنو دانه ما جب پختو برا سره کی الکه ان کو پختو بگوری کو بالکل ما تو خو دا بد جدا نخ کاری اومده خبر نظر اعظم چ مال ان کو پختو نہ رات ڈراموں دا پارا ما پختو از دکڑا زبردست کیونکہ پشاور سے تو ڈرامے ہوتے نہیں تھے ٹیلی ویژن سے تو اسلام آباد سے ہوتا تھا اس ان دنوں میں آغوش کوہستان کے نام سے روزانہ ایک گھنٹہ دیتے تھے پشاور کو اس میں پشتو ڈرامے اس میں ہند کو ڈرامے اس میں میوزک اس میں سارے پروگرامز ہوتے تھے نوڑمبے ڈرامہ چما کڑوا دلور غم لیڈنگ کریکٹر زما مال پختو نراتلا اسکرپٹ میں نبلیو ناستبو نو آغا ٹول وقت ما پا پختو گل افضل خان صاحب دلہ پاکو بخی آغا ٹیم کے میں دبانے صحیح پختو موئے زمجی پا یوزے کے دے دا غلر آغلو ما دا اصل لگی خبر پا کے بکو مانے مولا صاحب خیر دے ما یو انگریز کریکٹر ہو آغا پا ما باندے مسعود شاہ صاحب اللہ دیو بخی شوکت خان لگی نو آغے کے یو کریکٹر ہو نو منگا ناس ہو رہی ہر سلی کاؤ دا ممتاز علی شاہ صاحب نو هغه ته ویل کوي دا څوک دی وی جنا ګل لالا دی یلا کوي ګل لالا وای ګل لالا وای ګل لالا لکه وس مونږ چې پښتو کې ته ګر نه لکه ګل لالا وای مونږ ګل لالا یره درې ورځې وتا باسین صاحب دی وته لګیاو چې یره ته دا ګل لالا موایا ګل لالا وای نو هغه و د خر نو هغه ګل لالا وای نو هغه بدا ګل لالا وای کنه دومره په نو زه د تیمه غټم کوه بدا پښتو وای نو ډیر ګران تاسو نه درست و دې دا پرا چې سبق ډرام انیر شو نو خلکو چې دا خو نخ کاری ان کو مانا تھا دا خو پختہ نخ کاری دا سے ما شوق سرا پختو از دکڑیو بیا پختو ڈراموں کے میں دیر کارو کو لس کالا میں اناؤنسمنٹو کو آگے پاس پختو ان کو اردو ڈراموں کے میں کارو کو بیا پوئٹری ترالم او چھ سنگتا سوئے دا سفر خو دیر اگت سفر دے 50 کارو نزیاتو شو خو یو اخپل یو دو شیرون پدی آگا پا کم چھے یہ کوئی دو چار دنوں کی بات نہیں عمریں کٹ جاتی ہیں نام کمانے میں عمریں کٹ جاتی ہیں نام کمانے میں اور سونا کندن بنتے بنتے بنتا ہے وقت نے کتنا وقت لیا سمجھانے میں سو بار جب حقیقی کٹا تب نگی ہوا ایک شعر تھا ابھی نور رانا خویر دے چھ مخ کی صدے وخیرے رہتا دا دے چھ سو بار جب حقیقی کٹا تب نگی ہوا دا ٹول جتا تناسی دا ٹول تا 50-50 کالو دا دی ٹول ہوا دی 45 کال 50 کال نو اگر نا پس نہیں تا پرائیڈا پرفارمی سو دا سیزنا ملاوے گی نو ماں کا خبر ہے چھ دا مونگ دے باندے نہیں خوشحال ہے چمونگ تدام بلاو شو زمونگ پریڈر پرفارمنس دے اگر زمونگ عوام محبت دے مینا دا عوام محبت دے 20 سال ہو گئے میں نے ٹیلی ویژن چھوڑا ہوئے آخری ڈراما میں نے 2000 میں کیا تھا ابھی بھی میں جاتی ہوں تو مجھے لوگ اسی محبت سے ملتے ہیں اور مجھے پہچانتے ہیں اور کہتے ہیں آپ اب کیوں نہیں آتی ڈراموں میں تو یہ ہماری یہ محبت ہے یہ ہماری اچیومنٹس ہیں یہ ہمارے سارے ایوارڈز ہیں یہ لیکن اباسین صاحب جس سنگ ویلون روان دے وغه وچ بالکل اباسین ماسر کی دا یو غٹ داسی ماسر کی بالکل بلر جو کالج کے پروگرام رو چیف گیسٹ سبزنا تم تو اب میں سلمان اپا اوچت کے نہ سے چلتا لاڑا نو یو خزر والا ماسر کے ناستا خبر ہی مبر کے آپ مجھے بہت اچھی لگتی ہے میں ایک تصویر آپ کے ساتھ اتار لوں میں نے کہا بالکل لے لوں آگے ماں سے تصویر دا دا خبر دا مینا دا محبت اور بعض ٹیم کی انٹرسٹنگ خبر بلا بموشی تب اچھا تھا والاڑے خبریں بکے کہنا نو سڑے بمخ رہتا ہو کی
یار ویدا واس می دیو پیجن دا تمر ویدا واس دا پیجن دا لگا و سبه مچ دا دین مونگ نور س دا س اپن اور زنے واقعہ دا چی لفٹ کے ختم نو یو خز خپل خاون تو وی چی یارا گیره پریخ دا خواب اسید دا ما خبر یو کڑے دا آواز دے پتہ اسے تو بس سبه مکه مو خخی نو دا شوکت خان نه بلک زګه چې دا خبرې خو مونږ وکړه تاسو لبیا راځم او تاسو ما ته پته ده چې تاسو شخصیت ته زنګ چې ما وې چې دا ویلن کې مونږ لیدلې یا رولې مونږ یو په هغه ټیم کې چې تاسو دغه به وینو لکه هغه مو خو زه ما چې لک پکې داسې لک دا دغه و کې کنه زمزمه شي نو زه ما لک به داسې بیا به راځو نو لک تاسو به مو ته لک ښه شي زمونږ دا دغه نو جی تاسو شوکت خان خو شوکت خان لمبه خیر دې د اختر د مبارکي لګو وایا خیر دې دې لګ داسې شوم غونډه کې دې پدې ها و دې پدې کې ډېر سخت شوم دې کنه نو دا وای سر تاسو ته ټول استادانو ته ټول مشرانو ته ډېر ډېر رحمت او مينوالو ته کم چې مينوالو ته خصوصي تور مړي او تاسو فرمایئ بیا ستاله رې ته ګورم نو بس ستاله رې ته ګوري او ته فرمایئ شو دا غزل وایو لګ غونډه کې زمزم لګ غونډه کې تاسو دې دا کې ډېر الله ډېر الله شوکت صاحب شوکت صاحب کیدی چې تاسو غلمبه خبرې نه دی غدا اختر مبارکي چې مور کوله ځکه چې دا ډیر کنجوس دی په دې خبرو کې کنه نو زما مخیر دی که هغه مو ته ریپیټ کړل از نه چې بیا په کې هغه نه نو لګي او ته وکړه خپل غانې کې ډیر هغه خو چې دې دا مبارکي دې په دې نه چې دې په سر کې وای په سر کې ورته وای په سر کې چې وای نه بیا هغه داسې بیا موږ طرف اثر تاسو ټول ته داسې اختر مبارک شه اختر مبارک شه ډیر ښه ډیر ښه ما په خیال تاسو هم کې اگزاجریشن نو کوم نو 50 کال تاسو دې فن لبور کړی کله ډیر ښکته بره به یو او پدې کې تاسو چې کوم دې انکو نه د پرېخې بالکل اردو نه د پرېخې جی پښتو نه د پرېخې جی ریډیو مو کړې دې ټلویزیون مو کړې دې تھیټر مو کړې دې ویلن مو کړې دې هیرو مو کړې دې پلار مو کړې دې خاون مو کړې دې زوی مو کړې دې لکه چې سا پورا یو دغه دې کنه چې بس پاتې هغه تاسو وای چې مونږ دې کړې کنه نو واقعي زړه ته ما چې تاسو هم د دې خبرې لکه یو داسې چې په تاسو باندې دا خبره فخر کوي بهشکه ایوارډ چې کوم دې دا تاسو یو ریکګنیشن دې خو تاسو نوم چې کوم دې دا یو امر دي چې نو دي حسن صاحب ډیر مننه ټول نمخ کې خو زه د تاسو ته ناظرینو ته او هغه کسان چې کوم د ملک بهر دي ټول ته اختر مبارک شه جون دا زما سفر دی اوږد سفر دی که زه دا وایم چې دا سفر زموږ د خاندان په دې سفر کې تقریبا 120 سالو شو کله چې زما په کار دی چې ګرانه شوی وي زه تاسو ته ارش کوم درې نسل کې ګرانه شي کنه مخکې زما بچیم چې کوم دي ماشاءالله بابا مې د خدای بخي خلیل خان بابا چې هو دا په 1915 کې د تھیټر کې قدمې خېو جی دی هارډینګ تھیټریکل کمپنی اف پنجاب بابا مختلف تھیٹر کمپنیوں کے چکار کورو آخر آغا اور اسے جو الفریڈ تھیٹریکل کمپنی بنارس کی ڈرامہ کے دا سفید خون اللہ بابا چک پرفارم کو خاقان بادشاہ یہ اولڈ کریکٹر ہو نو آغا شیر کشمیری چونکہ دا بنارس ہو آناس تو آغا دا ڈرامہ چوکا تو بابا ہے اور تیزا چل کا وقت مزہ ہے کو تو کلکتہ دا راشا نو کلکتہ کی آغا ٹیم پٹرول نہ لوے چکم برے صغیر کے تھیٹریکل کمپنی ہو آغا الفریڈ وا سیٹ کاؤس جی کٹاؤ دا آغی مالک جی او اغا شر صاحب دلته کې کوم دې ډرامي اغه ټیم چې صرف د حشر ډرامي فار دې بچره دي اگر چې مرشی عباس ابي عباس او نورم بیرو اوس لکه اغه ته ډرامه وې او اغا حشر نوم او جی نو اغا خو جی لکه په یودا سوچ دا اغا سره جی تقریبا 10 کاله دی په الفرډ کې تیر کړی دی جی ډنشه جی پینټر سر ډیزاینر ولتا او اغا شر صاحب ډرامي بوي نو مطلب دا رې چې اتر دی بیا راغل دغه ته بمبئی ته اشر صاحب بوتلو هغه یو نواب چتاریو هغه ځان سره بوتلو هلته خپل ځای ته هلته کې تھیټر هغه جوړ هغه اشر باره کې دا ویل کېږي چې دې فارمل ایجوکیشن نو کړي یار جی تاسو یار دا سکول او کالج او دغه چې کوم دې تاسو خو بجلی را پته بخنه غواړم نه جی زما دغه زبه پکې دا خپل لګ لګ زه تاسو کار کوم کړی جی ما بابا د خدای به خبره کوله چې هغه دی وی چې هغه اشر
تاریخ خبرې کوي، بلکې یو سړی خدا ویلو چې هغه فارسی مانه زده کړې وه، عربی فارسی دغه په بنارس کې استادانو جی ډېر لوی شاعر او ډېر لوی دانشور و. هغه تاسو خبرې چې په هغه پابندي لګېدلې وه بمبئی کې، کله چې هغه هغه د عیسایانو مقابله چې کړې مناظره کې چې مناظره کې یو سړی د خپل زوی تپوس لینې چې رات لینې دغه خوشي وه. دا بیا داو چې کټاو د دې بیا چې مواري واغسته چې اوس په دې نه کوي. دا هغه تاسو وګورئ شکریا یورپ زمزما دا خلافت په هغه جلسو کې چې دی به نو علامه صاحب در راتلو چې دی به ناستو وی ډېر بزدا سانچ زر جواب ډېر بزدا هغه سټایل داو چې داسې به تلو راتلو په لار شپږ اته منشان ناستی کرکټر فلان کې کرکټر فلان کې دی لګیا دی هغه لیکي هغه لیکي دا ډرامه لري کېده. نو هغه ډرامه کافی کول ډېر مشکل کار و، هلته کار کول ډېر مشکل کار و. هلته بابا تقریباً چې هلته هغې باندې پاکستان ټلویژن پروګرام کړی دی شخصیات فن ډرامه کې بابا بابا باندې 1982 کې شو او دغسې ریډیو پاکستان دغسې جوبلی مناو کړی وه. نو هغې نه پس هغه کلک بمبئی ته چې راغلی نو هلته بیا خاموش نو نه و خاموش نو نه هغه ټاکی ته راغو. او دا یو اعزاز زنګ خاندان ته حاصل دی چې بابا په 1940 کې د موهن پکچر فلم حاتم تائی کی بیٹی کې هغې د حاتم او ابلیس دور لکړو جی دا فرسٹ رول آف ڈبل رول آف انڈیا پر صغیر کوڑم بے ڈبل رول کے چاندے دیکھ رہے ہیں ابلیس کردار ہو دا ختم کردار دوڑا کے رکھ اگر یو پازیٹیو نیگٹ ہے اور دا شیطان کے رکھ ملا بارا پخانا وارد تا دیسر دا خبر ہم لگا یوزے کا چی پختو فلموں چی کرے شروع شو دا کڑم بے ڈبل رول چاو کو عمر دراز کڑو عمر دراز کو پروگرام کے دا خبر ہی نہیں دی دام پکے لگا اہم خبر ہے دا دام پکے رہتا پتہ لگی یو طرف تو جی اگر ویلن ہو مومن خان شیرین نہیں کے اور بل طرف دا غتر مدک ڈیر شریف النفس انسان یار یہ خبر ہے کوما لگا بعض خبر کدا سی دی چھ لگا تو تے مزے کی دیش دیر نہ نیم خبر نو غبا تا سو پیدا کرے اس تا سو دا فیملی دا کنا نو پدی باندې ځان له کتاب لیکل کې دي چې سل کالا سل کالا تاسو د دې فن او د دې د خدمت کو نو دا خو زوی مچ یاره نو بیا کې داسې باقیات دي دا غو سیاسي حالات بابا چې کوم ته خو دي بابا کې او صفات دي بابا یو دروغ نه وي یو جره سړی نو خاموش درویش سړی او فقیرانه طبیعت یو کله داسې نه دي کتلې پاکستاني کې ورځ روانو باندې بچي او دور داسې و چې دلته پاکستاني ته بغرانم دا کیسهانی مټول درې دا زما فلمونه لګې دي هغه زما لري خو ست کیسهانی کې زوڅې کم او ما خلیل خان مزه بلې مطلب دا دور دور خبره ده دور دور خبره دا 41 نه والا تر 86 پورې هغه بیا جی آل انډیا ریډیو بیا ریډیو پاکستان شو اسې زدا یو خبره کوم تاسو خدا ګور زمونږ دا کلچر ډیپارټمنټ زمونږ دا دونه دا ډیپارټمنټ سي کم دي کنه چیرې په دې کې په داسې او دا زمونږ نه ګوري جی ضایع کیږي دلته کې مونږ وای پښتنو سره کړي پښتونخوا سره کړي په دې کې څه دي لکه زه په خپل باندې چې په اسلام آباد انکر ناستې ما کنه نو زه هم اسې دا ځان بدمش بدمش مکه تور مو چرته کړي اوس خو زما کم عقل تو نالایق تو بو چې پته راته نشتا چو زما په پیښور کې دا کورنۍ ناشته ده نجیب الله صاحب ته دې نه راوځي بار فخر دي سوسو کورنۍ دې بیا چي دي ټول خانان چلي ټول خانان چلي هغه تعلق هم دي زين دي یاره جی ته وایم مچ دا کلم دې اوس ته جی د تھیټر نه والا په تھیټر کې د پښتنو کردار وګوري تاسو ما سره ټول ستو دا غشتا پښتنه کم اداکارانو کم ډایرکټرز دی پر چبه دی اردو نه وا او بابا چې کم د تنه پښتون سره او دلته نه موږ د سوکنو ویږي او دلته نه لاړو هغه بیا گجراتی ژبه زده کړه عربی تیسی نه زده کړه او تاسو یې کیدو کې د فن دومره قدر و وای چې زه کله بمبئی ته راغلم هلته بورډ یو لګېدلی و چې آریا نیتک ناٹک سماج یو تھیٹریکل کمپنی وه گجراتی ویزه ور نه وتم ما ورته چې خدا الفریډ نه راغلی ما کار کول غواړم وی زه خو جبه گجراتی نه ډرامې گجراتی کېږي او ته خو د اردو دغه نو مشکل ده وی ما ورته ما واخورئ کدا کار خوبه په ساتي کی نه نا خدا یو سین نو ته اورل نو یو یو رور بر رور ته بیچ کالو بھائی تنالو بھائی چھ مانس نے کام نہیں چھ اپنی تو کام کا ہے ہرتی رکھی لو شپگ میشت جی دتا غ صرف استاد وتونی وہ چوتا گجراتی کھولا الو بیتے سے کی نک نکھا کی نک نکھو اے مارا بلاڑی چھ انے پک چار چھ انے ور اتائے ور تو کھولو دے دس دکانو بیا دچ صبح رول کو واو جی چتوڑ رابو جی گجراتی کی کردار
پلار راکړي لکه دا ډېر لوی او تاسو خو بیا لکه دا خبره یو جنریشن نه درې جنریشن چې کوم دې د خاورې لپاره خو دا اکیډمي دی او دا دا کلچر ډپارټمنټ نو زه د دې ختم شو دا تاسو دلته په خبرو کې هغه نه ټوریزم جوړ شو هم د دې زمونږ دا د دې اکټیویټیز دی خبر کېږو به نه خو زمونږ دا سکتران راشي که نه لکه زه خو د بابوګان وایم خبرم شي رانه که نه هغوی سره دا خپل دا کال او د یو نیم کال غمې هغوی ته دا پته نه ده چې یاره دا کس ما سره نجیب الله انجم ناستې دا څوک دی ناصر علی سید دا څوک دی هغه خو په خپل زغم کې زمونږ خو دلته کې دا سی اس اس او پی سی اس مازغو له خراب کې سیکرټري په کار نه دی دلته اباسین یوسفزئی په کار دی داسې کسان په کار دی چې هغوی ته پته نه دی نظم لیکلی پوهېږي دوه مصري دي وایي چې دغه زمونږ کلی دی دغه ستاسو کلی دی چرته چې د ګل په بوټي پورې خر تړلی دی دغه زمونږ کلی دی څومره بهترینه چرته چې د ګل په بوټي پورې خر تړلی دی کنه واقعي زمونږ هغه تاسو خبرو کې بیا زره زبګمې بي لګي زه یو خبره کوم سر جی زمونږ سونه لوی لوی پروګرامونه کیږي اسلام آباد کې اختر مبارکي ورته دی خلکو ته دونه سلامونه دې خلکو خوشاله ته اختر مبارکي ورکوم اجاز سرحدی صاحب دا مونږ سره جی ګرانو کتونکو اجاز سرحدی صاحب دې پروګرامونه کیږي کلچر پروګرامونه کیږي جی اسلام آباد کې زمونږ سیکریټریان چې کوم دی کنه او زمونږ صفا خبره کوم جی او کوا زمونږ پروګرام دې سم پدې کې دا غوي پکې اصل کې خبره دینه چاته پوښتنه کوي چې کلچر کې څو لګل بلو ګرسه کې دې کلچر کې څو لګل د کوټه بلوچستان فلوډ ګورا پختونخوا بیوروکراسی د نالایک بیوروکراسی د چي اوس اوس یو پروگرام اوس سی ڈی اوس کی کیمرو ته مخامخ ماتی تا اکیڈمی کولاو مالا بجو سا پوری اکیڈمی کولاوی او بل انٹرسٹنگ خبر ہے تو کما جی اگا منسٹر خو زمونگا مرگرے دے خبرانے نشکی خو اس دا خبر دا سوبے دا دا غدنو لگا پکار دی چی مونگی اوکو امیر مکان سیب دا تیر دریو کالو نا دا کلچر دا غد وزیرم دی جی اس بیا دی ماشاء اللہ نو لکا پکار خدا دی چی ارا دا دیزین آئی اور ڈائریکٹرل دی بوزا دا دین چیئرمین بوزا مانگا کتلی لس کالو نا دا سندھ کس چیئرمین دی پنجوس کالو نا دا پنجاب دی بل حسن خان صاحب زمون پا پی خور کی پا لاہور کی لس اداری دی دا کلچر پا سندھ کی لس اداری دی دا کلچر نو پا پی خور کی او کلچر ڈائریکٹریٹ تے نشتر حال دے نشتر حال ہم دا تیرو پینزہ کالو نا بند پروتے ہیں وگمی بی بی تا سولا آگا مخیر ہے کہ دقا خبر دا چوٹے سار شو مائی کے کیخ ہو دا بی دویا سے منا رازی مالا اگر بی دارا تو ہے جستا سو ہم لگا سنگا چی ماو گئی چیارا اول خود دولو نمخ کی زا دیخ پلو مساپرو تا چی سمرا باہر ملکونو کی دی کپا دوبائی کی دی کپا سعودی عرب کی دی کپا قطر کی دی کلر او بر مساپر دی ٹول دا ٹول تزد برکوٹی اختار مبارکی ورکوم او د روجو او د تراو د عبادتونو مبارکی مورکو مټولو ته الله دې د اختر په مو بختور کی او خدای پاک دې مو ټولو لا ژوند او مر را کی او الله دې زمونږ ایمان سلامت پاتې کی تاسو د ګلوکاره سفر شروع شو هغه کې ماشا الله تاسو ته اوس تمغه حسن کارکردگی تاسو ته ملو شنو مطلب دا دې چې تاسو سفر ډیر محنت سره کوشش سره او دا غمنګ په انګریزي کې وای سستین دانه چې اوس بهر اوس دنه نو ډېر مصیبتونه به تاسو ته مسلې به تر اغلی خاص کر مونږ چې بشران